جواب نمخ کی زبودی سب خوش آلیگم دا چی سوال کیوئی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بس سنگ کولا والحمدللہ زمانگا پختنو اس دا طریقہ رو رو شروع کردی دا چی پیغمبر بس کولا او قرآن کی سر ایزی دکا جی دا عام سوالات با دا غونو ملی سب ساوزو سر ایزی او کتابونو راولی دا کنا او دا سوال حل کئی ما تا بس سوالو دیس را گری دی کمک بکیا گر تکینا ہوئی وی دا سوال حل کئی دا دی جواب را کئی دا حنفی مذہب پرانا کی دا حنفی مذہب پرانا کی اخوا دیکھو کئی گئی بنا دا حنفی تب کیا حدیثونا شروع کیا ویتونا احناف سوئی دے باب کی تگراتا ہوا نو دا وسو مشتی خو وس کم شو او الحمدللہ وس اکثر چی سوال کئی نو سوال دا سکئی سوال دا قرآن و دا حدیث کی نو دا دی دا لحسب باز مولیانو مس مجبور شیوی دی دا دی مقلدینو کی دا متعصب جی ما دی مولی سب نشست کتو دا سوالات و جوابات او مباشر روان دے یعنی پا غٹیم تے سوالو نکی دو نو چی سس سوال بتیوشو نا غب پا جواب کی آو کی گی حدیثونو کی مسئلہ راگلی دا آو نکی گی حدیثونو کی مسئلہ راگلی دا دا دو ٹکی او سرده اولی لگی حدیثونو کی راگلی دا او ند راگلی دا کس دا پتہ لگی دلی جو اس خلق خبرشیوی دا سیم نمانی او دیری مسئلی پا کی دیسی بیان کردی چاکہ دا سر پا حدیثونو کی راگلی ناو فا عوام غریبانان تیسا خبر دی بیا دکا عوام ما پسی رای شیماتا ہوئی یارانو شیخ سے وہ سوکنو آگا ما حدیثوئی نیده ده کتابو کو نه حوالشتی نه حدیشتی تو حدیثونو که داغلی ہاں اس کا چطه او معروف علیمی پا دی چی دی همیشه خبر حتی الوسط قرآن و ده حدیث نکی یو علیم پا دی مشهور دی او غیو بیان کی او چی حدیثونو که ده خبر راغلی ده نو پا دی بندی سڑی یقین کی ولی بی یقین کی داغل طریقه ده که ده او یو مولای سے مشہور دے پا دی باندی چی فتاوی دا مسئلہ راوڑی دا کتابونو راوڑی دا بزرگانو ویلی دیوی حدیثونو کی راغلی دا او زدہ بخول زمان یقین نیسی سو پوری رات دا حدیث نہیں کھو گلی زکر جدہ خنور کرد دا عادت ندی ننی شروع کردی دا کبم دے سے سوچ میں پزرکی دا گئی نبی شروع کردی